السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترمین و ملګرو، الله تعالی مو راتروغه او په صحت منظم لره. نن به موږ تاسو ته دغه ویډیو کې د فیسبوک دغه ښکلی جوړولو اسانه طریقه ښیو. هر وخت باندې ملګری پښتنه کوي چې دغه فیسبوک تا څنګه جوړ کړی او څنګه جوړیږي. ملګرو ویډیو تر اخیره وګورئ. دی ویډیو کې به د فیسبوک ښکلی جوړولو په دې ډیزاین سره موږ تاسو ته مکمله طریقه ښیو. هر څه نوړاندې اول باید تاسو دغه شیان یا دغه سټایلونه ډاونلوډ کړئ. کله مو چې دا موبایل ته ډاونلوډ سولو، بیرته به تاسو خپل فیسبوک خلاص کړئ او د فیسبوک خپلې د مخې صفحې ته به راسئ. کله مو چې خپل فیسبوک خلاص کړلو ملګرو، دلته به په ایډیټ پبلیک ډیټایل باندې تاسو اوکې کوئ. ګورئ، زه یوارې دغه اوس ختموم د دې په خاطر چې تاسو ته یې نوې طریقه در وښیم بیرته له سره. کله چې دغه صفحه درته راواوښته ملګرو، دلته به ګورئ په دې ټولو ساحو کې تاسو په ترتیب سره عکسونه وراچوئ. نو دې ما طریقې ته ګورئ، په دې طریقه یې ورواچو چې بیا تاسو نه طریقه غلطه نه شي. اول تصویر به اوکې کوئ. نو کله چې دغه سی تکمیل کړلو، په سیو به تاسو بیا اوکی وکئ. نو دا وګورئ ملګرو، زموږ او ستاسو فیسبوک داسی ښکلی شولو. که ملګرو څوک چې یوټیوب کې ویډیو ګوري، هغه یې لینک ډسکرپشن کې بیا هغه ځای نه در واخلئ. دا و د نن ورځې ویډیو. کوم خوښه شوی لایک شیر کړئ. تر بیا بل وخت.